بسم الله الرحمن الرحیم ټول زمونږ مسلمانان رونه چې کمزه کې مونږ اوري ناغیتا دا رمضان دا دعا شریف تیرې دو باندې دا ورته مبارک شه زمونږ اخیره عشرا شروع کې دواله دا پاګه کې پکاره چې مونږ ډېر عبادتونو کو او الله تعالی نه مونږ دعاګانو غوړیو پاګه د وجې نه مونږ جنت ته لاړ شو د رمضان نه علاوه چې کم زمونږ بل ایونت را روان دی هغه عید الفطر دی چې وړوکي اختر ورته مونږ وایو نو دا غم زه دې ټولو ته په ایڈوانس کې عید مبارک وایم او یو سو ورسره زه ورته ریکویسټ کوم درخواست ورته کوم چې مخکې به دا عید الفطر مونږ مناوو نو په دې باندې مونږ او ای ډزې په کېدلې لوډ سپیکرو په ذریعه باندې به غانې بجانې غږېدلې چې هغه خلکو د تکلیف باعث ہو دا موټر سایکل باندې ون ویلنګ خلک کوي او سلنسر ته وباسي او شور شرابه کوي د غې د وجنا بیمارانو ته عام خلکو ته بوډاګانو ته هغه نه تکلیف ورته ورسي نو مونږ دا درخواست کو چې تاسو عید الفطر چې کله مناوي دا غې بهترین طریقه دا ده چې مونږ هغه نه مخکې په کار دي چې هغه فطرانه ورکی هر یو کس غریبانو کې هغه تقسیم کی بل مونږ سره بیماران دي نور غریبانان دي دا غې مونږ مدد وکړو هغه له کپڑے والو پیزار والوالو او دا کمی چې مونږ ډزی کوو وای ډزی کوو تاسو په کار پته دا چنن سبا دا کارتوس مې دهی ګران دی نو هغه کارتوس چې مونږه بره باندې ولو تعالی پته چې ګولې فایر کې ته بر سنگ په تیزه سره ځي دومره په تیزه باندې هغه لاندې مر روان دی او بلا تاسو کتلې دي تاسو په دې ضلع کې او په خپل خپل علاقو کې تاسو کتل چې دا وای ګولو د وجنه سمره زمونږه جانی نقصان شو مالی نقصان شو نو دا غي بهتر طریقه دا ده چې دا وایډ زمونږ نه کو دا سمرم تاسو په کور کې تاسو مشران یې کشران یې نو تاسو خپل چې سمرم تاسو سره خلک دې کشران دي هغه ته دا ویل پکاري چې بیا وایډ زم کوا کچر د فرض ک بیا هم دا خلک د دې نه صبري کې وایډ اس کوي نو هغه سر زخ خپل نمبر شیر کوم مونږ له دې هغه په دې باندې اطلاع را کی مونږ غواړو چې ان شاء الله تعالی دا 400 ضلع سنگ چې کرایم په لحاظ سره دې کې کافی کار مونږ وکړو نو مونږ غواړو چې دا او وای ډز چې کوم دي دام په دې ضلع کې کنټرول کو نو د دې د وجې نه بعد دا نقصان چې کوم دي دا بن کیږي زموږ دا نمبر ځان سره به نوٹ کې 0334 54 000 45 یعنی 0334 54 000 45 دا زموږ ڈی پی او صاحب نمبر دی ما سره چې کوم نمبر دی 0336 76 00021 یعنی 0336 76 00021 دا زمونږ کمپلینټ نمبر دی نو په دې باندې تاسو مونږ ته اطلاع راکوي شئ چې څوک وای ډز کوي هغه په اختر کې کوي یا د دین علاوه په بل موقع باندې کوي نو هغه تاسو په دې باندې مونږ ته ویلی شئ مونږ به دا غنوم په سیغراس کې ساتو او مونږ به د دې خلکو خلاف اکشن اخلو.